ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور. د لوی څښتن تعالی په نامه سلامونه ستړي مسئ د بلخ ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو د دې مهال خبرونو ته زه عبدالرحمن عاطف هرکلی کوم. په بلخ ولایت کې د فرمانونو د تطبیق او له اداري چارو څخه د څارنې کمیسیون په حیرتانو کې د تیلو او ګازو د امارتي شرکت له چارو څخه څارنه وکړه. د دغې څارنې پر مهال د یاد کمیسیون غړو د غوره خدمتونو په وړاندې کولو ټینګار وکړ. په حیرتانو کې د تیلو او ګازو د امارتي شرکت له چارو څخه څارنه وشوه. د دې څارنې په پیل کې مولوي سلطان محمد سعید په جدي توګه د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د اوامرو او لارښوونو په پلي کولو ټینګار وکړ او ویل چې اداري کارکوونکي باید د خپلو مسؤلیتونو په برخه کې د خلکو لپاره نه ستړي کیدونکي هڅې وکړي. هغه زیاته کړه چې د چارواکو اطاعت او د صادر شوو احکامو پلي کول یو دیني او اداري مسؤلیت دی او کارکوونکي باید په پوره صداقت سره ملت ته خدمت وکړي. هغه همدارنګه ټینګار وکړ چې دوی باید په خپلو اړوندو ادارو کې خلکو ته غوره خدمتونه وړاندې کړي ترڅو د خلکو رضایت ترلاسه شي. د بلخ ولایت مقام د کارکوونکو چارو رئیس د امارتي ادارو له مثبتو هڅو ستاینه وکړه او د ادارو ترمنځ د همکارۍ او همغږۍ پر اهمیت یې ټینګار وکړ او دا یې د غوره خدمتونو په وړاندې کولو کې د بریالیتوب کلي وګڼله. هغه زیاته کړه چې امارتي کارکوونکي باید خپلې دندې په بشپړ مسؤلیت سره ترسره کړي او خپل اخلاق د اسلامي تعلیماتو او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت پر بنسټ جوړ کړي ترڅو د ټولنې لپاره یوه غوره بیلګه وګرځي. ورته مهال د کمیسیون غړو د یاد شرکت بیلابیلې برخې هم وڅېړلې او په تړاو یې خپل رغنده نظرونه او لیدلوري له کارکوونکو سره شریک کړل او دوی ته یې اړینې لارښوونې هم وکړې. دوی ټینګار وکړ چې د اړوندو چارواکو لخوا صادر شوي ټول حکمونه او لارښوونې باید په سمه توګه درک او پلي شي او کارکوونکي باید په ټاکلي وخت حاضر او خپله حاضري لاسلیک کړي او د رخصتۍ ترلاسه کولو لپاره باید یو رسمي مکتوب وړاندې کړي. په پای کې د کمیسیون غړو د ټولو کارکوونکو له هڅو ستاینه وکړه او له دوی د نظم، اسلامي چلند او خلکو ته د غوره خدمتونو د وړاندې کولو غوښتنه وکړه. د دې لیدنې په پای کې د حیرتانو بندر د تیلو او ګازو د امارتي شرکت رئیس مولوي حمدالله شاکر د کمیسیون له څارنې څخه خوښي څرګنده کړه او دا اقدام یې د اداري او خدماتي چارو د ښه والي لپاره یو اغیزمن ګام وباله. هغه ډاډ ورکړ چې د دې شرکت د کارکوونکو لخوا به د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله ټول فرمانونه او لارښوونې په جدي توګه پلي شي او هڅه به کوي څو خلکو ته په غوره او اغیزمن ډول خدمتونه وړاندې کړي. د بلخ ولایت د عامې روغتیا ریاست مسؤلینو نږدې 80 ټنه بې کیفیته او تاریخ تیره خوراکي توکي او درمل وسوځول. د دې ادارې د څارنې ټیم د مسؤلینو په وینا په تیرو 6 میاشتو کې دوی وکولی شول چې په یاده کچه توکي او درمل له مزار شریف ښار څخه راټول او د اړوندو ادارو د پلاوي په شتون کې وسوځوي. په بلخ ولایت کې د مزار شریف ښار په کچه راټول شوي تاریخ تیره او بې کیفیته خوراکي توکي او درمل راټول او وسوځول شول. د دغه ولایت د خوړو او درملو ادارې رئیس د دې توکو د سوځولو پر مهال وویل چې دوی د غوره ښاري خدمتونو وړاندې کولو، د ټولنیزو ستونزو د مخنیوي او د خلکو د ډاډمنې روغتیا په موخه یې وکړای شول چې له یو شمېر سوداګریزو مرکزونو او د درملو له تاسیساتو څخه نږدې 80 ټنه تاریخ تیره خوراکي توکي او درمل راټول او وسوځوي. ما از 7322 قلم ادویه و همچنان در حدود 790 مواد غذایی فاقد کیفیت و همچنان تاریخ تیر و همچنان دوایی که اونا را ما بعد از اینکه مورد آزمایش قرار دادیم نتیجهشان منفی بود، ما جمع‌آوری کردیم که در مجموع در حدود 70 تن مواد غذایی و همچنان ادویه بود که امروز شما شاهد حاضرشان هستید. په ورته وخت کې د بلخ ولایت د عامې روغتیا ریاست مرستیال په ټولو کورنیو تولیدونکو غږ وکړ چې د خلکو روغتیا ته جدي پاملرنه وکړي او د وارداتو روغتیایي معیارونه په جدي توګه مراعات کړي. د 6 میاشتو پورې وخت یې پاتې هغه د روغتونونو ته حمایه کېږي. په روغتونونو کې باید هغه استفاده وشي.
دغسې درمل چې در وخت تېرېږي دا زموږ د ولس دپاره او د وطن دپاره ډېر غټ تاوان دی. نو کوشش مو دا دی، هیله مو دا ده د ټولو هم د پروشانو څخه د تجارانو څخه چې باید کوم درمل چې د 6 میاشتو وخت یې پاتې یې باید د صحت عامې سره هماهنګي وکړي او هغه هیوادوال نه په جنې واخلي، استفاده جنې وسي په حوزوي روغتون کې، په نورو کلینیکو کې، دا باید در وخت تېر نه سي. د یادونې وړ ده چې په تیرو 6 میاشتو کې د درملو 190 تاسیسات د ټاکلو معیارونو د نه مراعات له امله تړل شوي دي او 2322 قلمه بې کیفیته او تاریخ تیره درمل راټول شوي دي چې په مزار شریف کې د تولیدي تاسیساتو له فعالیت د څارنې پروسه همدغه ډول دوام لري. د لوی اختر په رارسېدو سره د مزار شریف ښار د 4مې ناحیې امریت په ښار کې د ککړتیا د مخنیوي په موخه د څارویو د خرڅلاو لپاره یو ځانګړی ځای ټاکلی او له ښاریانو یې غوښتي چې د ښاري چاپیریال د پاکوالي اصول مراعات او په دې برخه کې ورسره همکاري وکړي. د دغې ناحیې امیر له یو شمېر کلانترانو سره د یوې غونډې پر مهال دغه ټکي ته په اشارې له دوی څخه وغوښتل چې د ښاروالۍ له مسؤلینو سره په دې برخه کې جدي همکاري وکړي. د مزار شریف د 4مې ناحیې امریت د لوی اختر په جریان کې د اړوندو سیمو د پاک ساتلو په موخه د څارویو د خرڅلاو لپاره د یو ځانګړي ځای له ټاکلو څخه خبر ورکړ. د یادې ناحیې امیر د دغې ناحیې له اړوندو کلانترانو او د ګذر وکیلانو سره د غونډې پر مهال دې موضوع ته په اشارې ټینګار وکړ چې کلانتران باید د دې پروسې په پلي کولو کې له دوی سره همکاري وکړي. نوموړي دغه راز د نرخلیکونو له ویش او کنټرول څخه هم یادونه وکړه او په دې برخه کې له خپلو جدي هڅو څخه خبر ورکړ. 4 ځایونه مشخص شوي د ښاروالۍ طرفه څخه او په هغو کې د 4مې ناحیې یو ځای د چوک ابوبکر صدیق د چلمتره خامه سړک دا ځای دی. نو کلانترانو موږ ته پوره اطمینان راکړی دی او موږ د خپل ولس پوره په خدمت کې یو، شپه ورځ ولس خدمت کوو. نو سرسبزي برخه کې، تنظیم برخه کې او نرخنامو برخه کې چې اوس موږ یو خاص ټیم جوړ کړی دی د 4مې ناحیې په سطح باندې د نرخ او کنټرول دپاره چې نرخونه تعقیب کړي. نو ولس موږ ته اطمینان راکړی دی او زموږ طرفه ټول ولس ته اطمینان دی چې موږ به پوره خدمت او پوره همکاري ورسره کوو. نوموړي همدارنګه له ښاریانو څخه وغوښتل چې د ښار د پاک ساتلو لپاره د څارویو له حلالولو وروسته په عامه ځایونو کې د څارویو د اضافي برخو له غورځولو څخه ډډه وکړي. کوم څوک د قربانیو حلالولو طریقه جوړوي، موږ د تنظیف ټیم لرو. تنظیف ټیم ته مو وظیفه ورکړې ده او دوی ته موږ څخه خاص ځای مشخص کړی دی. سابقه مال بازار چې و د قربانیو د ذبحې دپاره دغه ځای مشخصه دی. هر څوک کولی شي و دغه ځای ته خپل قرباني وویسي، هلته یې ذبحه کړي. نو بعد به موږ دلته تنظیف ټیم ورستو، د هغه ځای پاککاري به کوو او خلکو ته پوره اطمینان دی انشاءالله. د یادونې وړ ده چې د مزار شریف ښاروالۍ د مال بازار سربیره د اختر په ورځو کې د څارویو د پیر او پلور لپاره 4 ځانګړي ځایونه ټاکلي دي چې دا پریکړه د اختر په ورځو کې په ښار کې د ککړتیا د مخنیوي په موخه نیول شوې ده. د بلخ ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا د دې مهال خبرونه تر بیا ښه وخت د الله په امان.